چمنګ دخل کو سره ناس ولاړه کو فقط او فقط الله دې په خاطر باندې ستا بکنی کی چمالدار مړي پوجره کی سمرا ناس چې غریب مړي سمرا تاجر کړي جنازه په لاله خبره ده ستا په خوږی چمالدار مړ دې تاجر هل تڅنګ د خادم په صفت باندې ناس دي ولې په بل تر باندې اسلامي مرکز دې هل تڅنګ ورغلې دولما او خالا دا خپلوانو چې هغه غریبانان دي او سره دې سمرا غتا شي کړي دې سمرا دې پختنی کړي دي خبر ټول بل عکس ده حدیث کې راځي من اشراط الساعه د قیامت علامه دا ده سلام الخاص من خاص خاص سلامونه به خلق اجوي چې دا مالدار دي دربار کې ناس شو چې دا مالدار دي تاسو کې ناس شو چې دا مالدار دي هر وچا چې دا مړې دپن کې دوه تیرا تور باندې دي نو دغه خو یو بل مسلمان پر دغه سره ورغلې کله دا په جنازه کې کله برخه خاصه ده دا قسم په الله چې د قیامت علامات خاص خاص سلامونه شروع شول عمر ابن الخطاب کله د شهاب رسول الله تعالی نو خو ورغه هغه دوست ملګری یو وخت ګوري جمعات کې نه دي دروازه ټک ټک کړه د کور شنو وته غاړه کې واخصه ود الله درزا په خاطر ما نگرانی ای دین مبارک دې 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 ځای کې قرباني ورکړي وو ګور هغه شهیدان وو ګور هغه کونډي وو ګور هغه یتیمان څومره موته پختنه کړې د جناب ماندار خپل مسلمان ورکړي